بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو. نن نوی ویډیو چې کوم دا د دوه خبرو حواله سره ده. رومبه مونږه دا وایو چې یاره تاسو کویک ریسپانس څنګه ورکولی شئ، او کلاینټ میسج ته یاره کلاینټ تاسو ته کوم میسج راشي هغه تاسو ریسپانس څنګه کویک ورکوئ. بل دا خبره چې تاسو به څنګه انټرویو لپاره سیټ اپ کوي، یا انټرویو څه شی دی په فریلانسینګ کې. تاسو پر سیناریو باندې ځان نوم بیفور کې راغی نه پس پس بیا راځم. سیناریو دا کې مارکیټ پلیس کې فایور ته خبرو کوم. فایور کې تاسو کلاینټ میسج کی چې تاسو میسج کی ته به غلط ډایرکټ ریسپانس ورکې، بیا به تاسو خبر ته ریکوایرمنټس وي چې زما دا ریکوایرمنټس دي پر تا ویب سایټ پکار دی، یا مال دي شي لوګو پکار دی، ګرافیک ډیزاین یا مال رائټینګ پکار دی. اینی ویز تب راغ ریکوائرمنٹ اسٹڈی کی رومبے اور اسپیسیفک داغا پنکچوٹیز وغیرہ جیتے سب والی دا کلائنٹ سوال پیا پر آگے نا فس آگے تو چیک کمرے تو رسپانس ورک کی ویب سائٹ سے فرائسنگ حوالے سے خبر ہوشی یا کنے کی کہ اکثر اگر اسی جگہ انٹرویو دا پارا ٹیم کی یوں دوارا چیک کمرے ان لائن پر زوم مانے یا پر نور ایف سی کمرے آگے بطرو بان لائن میٹنگ کو پر میٹنگ کے بمونگ پر دے پر فرائسنگ پر حوالے سرا درے پر پنکچوٹیز حوالے سرا مونگا درے پر چیک کم سفر دے درې جرنی دے حوالے سره مونږ یو سره د شي میټینګ کو پېمټینګ کې تاسو خبر وشي ډیر زیات میټر کی ریسپانس ورکول سونو کوئیک ریسپانس ته ورکې دوه مستا بهترین ریپوټیشن جوړیږي. اوس بهترین تاسو ریسپانس څنګه ورکول شي کوئیک ما باندې باندې مخکې ویډیو جوړ کړو، بیا ورته وایم تاسو چې کوم دی د هر فریلانس مارکیټ پلیس چې کوم دی د هغه ایپس موجود دی، کو فایور دی، کو اپ ورک دی، کو فریلانس ڈاٹ کام دی، هغه ایپس دی ایپ ڈاؤنلوڈ کې اور ایپ سی کمپنی داغے پر ذریعہ مان لیتا سو موبائل ان ٹائم سو سر آن وی تا سو ڈیر جات پاسان مان ریسپانس ورک ہو لے شے حکومت کرتا سو پی سی نہ یا لیپ ٹاپ دا ذریعہ مان جی کمپنی فری لانسنگ کے وین دل تبیا لگا ریسپانس ٹائم کس طرح رکھا میرا جی نو ریسپانس لگ سیوا کرے اور فری لانس سی کمپنی دا ریسپانس سی کمپنی دا بہترین ایپ سی یوز کولو پر ذریعہ مان راضی نتاس یو یو خبر خدا شتا سو ریسپانس جی زیات ورک کلائنٹ سنگ میسج کی پر گیگ بانے یا تا جی کمپنی دا ہوشی دیا کو فار اف آف ورک کتاب پروپوزل جمع کو سا پروپوزل ایکسپٹ شو بائی وان چ کم دی ڈسکشن تا شروع شو نٹول نرم بھی خبر دار چ میٹنگ وہ سا میٹنگ دا پارا ٹائم چ کم دے کے خلولا ڈیز جات امپورٹنٹ ہے. اکثر زمون گا ڈیز جات کلائنٹ سی کم دی پاکستان اس کلائنٹ سے خبر کوم اگر ڈیز جات چ کم دی یو ایس سر یا انگلینڈ دے ملک نو والے سر نال زمون دے ٹائم من ڈیز جات پر اکتے نو تا سو رمبیلا کوشش کے وے جدوڑا تو اور کلائنٹ سدی سے خبرو کی چتا دوڑا فار فری ٹائم ہی فائیو فری ٹائم کے دے بل سر سے کم دے انٹرویو سیٹ اپ کے وز دا انٹرویو نمخ کی اوسو خبر جان سریات ساتھ لی انٹرویو صرف دانے جمع ہما زکین استم بس دا نا دا انٹرویو نمخ کی چکم دے تاسو مکمل طور مانی فری فیر ہے ساو سرا انٹرنیٹ سروسز تاسو لیپ ٹاپ ساسو ہر سچی کمی تیاری سا سرا دینا کو پرس کے تو اب فیج یا ساو سرا فین وغیرہ بھی چیتا سو پائے مانے داغی میٹنگ چی کمی کی پوائنٹس لکھے ٹھیک شو دینا پس پا انٹرویو کے پخان داس کی ویل ڈریس اور دینا لاؤ چی کمی پرس کا ویڈیو انٹرویو تاسو ویل ڈریس ساسو گیسٹس ساسو کمیونیکیشن سکل ساسو باڈی لینگویج دا پروفیشنل پکار تھا ٹھیک شو بل تاسو کمیونیکیشن سکل مونږ مخکې ویلې چې بده ګره اهم کړتار ده کی نو انټرویو نه مخکې اوسو خبرې ځان ساتل چې هر ځو پر انټرویو کې سیم پر انټرویو کې زموږ ډیسکشن سوا نه کیږي او سس چې کم دي دغه با ایجنډا سي ټول اهم ده لري بل کلاینټ مستانه وستا په انټرویو کې کم دي سټیسفاید کیږي نو انټرویو ډیر پروفیشنل پکاره ډیر په خاندان سره پکاره ده نو دا اوسو خبرې ما کولې غواړي چې تاسو یو خو ریسپانس ورکړي یو تاسو لري انټرویو لپاره چې کم ټایم یا سیټ اپ دی انوایرنمنت سیټ اپ دا رومبه کول پکار دی چې نه ایت ټایم ته انټرویو کې دی تو بس احوا دی هو دې سره ستاره ریپوټیشن تر پروجیکټ چې کم دی ډیر پاک ګرانه ملاوي دی شي نو ته کوشش کوا چې رومبه ځان ویل پریپیرډ انټرویو لپاره چې په انټرویو کې سره ډیسکس کوم سره ډیسکس کوم نو دا یو څه خبره